رمضان مبارک میاس دا به برکتو میاس رحمتو میاس دا آیت مبارک حکم دا صرف اور صرف صحابہ پارا یا تابعین پارا نو دا ټول مسلمان پارا دا چیو مسلمان صرف اور صرف اللہ رضا پارا یو غریب سره شګړه وکي یو یتیم په سر باندې لاس وړي چې شاید دې کیوار دې دور زیات ثواب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایلا ہے نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کوم مسلمان دې یتیم په سر باندې شفقت سره محبت سره لاس وړي او ضرور باندې خوش کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دا مسلمان کا جنت چ لما سرائی کوم مسلمان یقین پسر باندې خالد شفقت لاس وی دی محبت لاس ور باندې تیر کی دا مسلمان په جنت چ لما سرائی وی د مسلمانانو بیا ځاو سرائی یقین تا دیکھور خرچ پراک وری یتیم تا کپڑیوں کی ادارہ روان دی دیر بدا سے غریبانی چھ دی خلو کپڑو بندوبست ملی دیر داسی مسکینان ستا چھ کوش روز مات درکنی دغی وانڈیش موجود دی مسلمان اللہ کریم دی روزے چھ رمضان چھ روزے په وسیلے سر اللہ تعالی دا پیغام ورکړي چې کله یو مسلمان وځي او تږی شي بیا دته د بل وږي او تږي احساس وشي او دا د هر انسان یو فطرت ده چې کله سړی بیمار شي بیا به د بل بیماری احساس وشي چې کله دا باندې غربت راشي او تکلا بل چا تلاش پوچھے بیدار بل غریب احساس ہوشی ہر ہوا امتحان چکم تابا نرازی بیدار بل مسلمان احساس سرد ہوشی واللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی چکم مسلمان صرف اور صرف اللہ رضا پارا یو دین سرا مسکین سرا قیدی سرا شگڑاو کی نطعمو انما نطعمکم لوجہ اللہ او دعوی صرف توسط اللہ رضا برا تاثر رکھو واللہ پاک فرمائے شاید امام باندھا بیجت مارا ذا پارے غریب سر شگڑاو کی بیزو وحدہ لا شریک ذاتا ذپا ہر شکل قادرو گڑیر زیاد مہربانو بعد خپل خزانو فکر وکړه د دغه آیت مبارک باندې